السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه امید لرم چې ښه به ملګرو د تمنیل لپاره تاسو ته پته لګیدلی چې یاره یو حلق په یو جنې باندې مین شو او بیا مخ کې سو شو تمنیل موږ ست داسې قسمه جوړ کړی دی یقینا ملګرو دا د شیخ ابو احسانی سخصواتی صاحب یو واقع ډیره زبردسته چې یاره سو کم په دنیا باندې وربسی نو د هغه سره بیا کیږي سو د هغه آخري ټیکانه چې کوم ده د هغه آخري کور چې کوم دی کم یو دی یعنی مطلب قبرستان نو د ډیرو خلکو نه چې کوم دی د قبر هیري خپل الله تیری خپل دین ارسه چې کوم دی په دنیا د پاره پریخي دي نو دغه پوره بیان خو تاسو سره چونکه په یوټیوب نه شیر کوم ځکه چې دا بیا اګوسټایک وغیرہ دا ورکه په خپل بیانونو باندې زما یقین دی نو دا چې څوک پوره ویډیو کتل غواړي نه زما د فیسبوک په پاڼه باندې مشته او بلکې دا واقع په ډیرو ملګرو کتلی ډیره مخکینه ده خو چونکه مال اوس مخې لاله ډیرو ملګرو راشنکله نو ډیره خوندور واقعم ده په ډسکرپشن کې زما د فیسبوک د پیج چې کوم لینک ته او د دې ویډیو لینک پم زه اپلوډ کوم نو سو کم چې پوره واقع کتل غواړي نه هغه په ډسکرپشن په لینک باندې کتل شي دا شارټ کلیپ تاسو صرف د دې د وګوري او چې کوم دی لایک ورکړي کوم ملګرو چې چینل نه سبسکرایب کړي چینل سره سبسکرایب کړي نننې د سره یو تاسو ویډیو شو کوم داسې ویډیو چې څوک په دنیا ورپسې دی او دغه نه اخرت یې خپل الله ته یې دی خپل قبر ته یې دی داسې یو واقع د شیخ ابو احسانی سبسواتی سی بکنن ومنټ واقع ده چې والک په جنې باندې مین شي بیا مخکې سوچ هغه جنې هغه 15 شپږ والکانو سره بیا مخکې سوچ کې د بادشا سره د وزیر سره واقع به مولدین خو زما ډېر زیاته خو شو ما چې د ملګرو سره شیر کوم واقع ضرور ووري او مخکې دا ویډیو شیر کې چې څوک په دنیا ورپسې چې هغه دغه سره بکی مخکې سوچ راځي چې دا ویډیو شریکو لازم مخکې دا ویډیو شریکو جری د پاره دوسرې جګړې کې اخر دا سب بلا دې چې ته جګړو کې راته کارونه دې پرې خو دي هغه وزیر صاحب ته وی نه نه دې بلا دې چې اسی ته لې جری دې دوی یو دلته وینم دا جری سیم زمان